شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربان دی. دا خلک د سیسس په باره کې تپوسو نه کوي. آیا د هغه لوی خبر په باره کې چې داغه په حق لا دوی مختلفه خبري شروع کړې دي؟ هرگز نه. ډېر ضرب دوی ته معلوم شي او هرگز نه ډېر ضرب دوی ته معلوم شي. آیا دا حقیقت نه دی چې مونږ ځمکه فرش جوړ کړه او غرونه مو د میخونو په شان خخ کړل او تاسو مو د سړو او د خزو د جوړو په شکل کې پیدا کړئ او تاسو خوب مو د آرام ذریعہ جوړ کړه، شپه مو پر درا وستون کې جوړ کړه او ورځ مو د روزې ګټلو وخت جوړ کو او تاسو د پاسه مو او مضبوط اسمانونه ودرول او یو ډېر روخانه او ګرم دیوا نور مو پیدا کړو. ادوریزو نمو مسلسل باران اورو د پاره د دې چې د دې په ذریعہ غلا او سبزی او ګڼ ګڼ باغونه راوخی جو. بهشکه د فیصله ورځ یو مقرر وخت دی په کوم ورځ چې په سور کې پوکې وهلی شي نو تاسو به ډلې ډلې راوځي او اسمان به پرانستی شي ان تر دې پوري چې هغه به ټول دروازې شي او غرونه به روان کړي شي ان تر دې پوري چې هغه به پړقنده شګه شي. په حقیقت کې دوزخ د ګیرېدو ځای دی. د سرکش خلکو ډیره ده چې په مدو به پکې پراته وي. په هغې کې باغوي نه د یخوالي مزه او نه د سکلو قابل د بل سیز مزه سکی، خو بس ګرمي اوبو او د زخمونو ګند به میلاویږي. د هغوی د بدو عملونو پوره بدلا. هغوی د حساب کتاب امید نه لرو او زمونږ آیاتونه بالکل درو غنلی وو او حال داو چې مونږه هر سیس پشمار سره لیکل ساتلې وو. اوس مزه وسکای مونږ به هیڅ کله ستاسو د پاره د عذاب نه سیوا په هیڅ سیس کې زیاتې نه کوو. یقینا چې د متقینانو د پاره د کامیابی یو ځای دی. باغونه، انګور او نوی پیغلی همزولي جنکای او ډک ډک جامونه. هلته به دروغ او ابس خبري هغوی نه اوري. جزا او کافی انعام ستاسو د رب د طرفنا، د هغه لوی مهربانه الله د طرفنا چې هغه د ځمکې او د اسمانونو او د دې دوانو په منځ کې د هر څه مالک دی. داغه په مخ کې د خبرو کولو طاقت په هیڅ چا کې نشته. په کوم ورځ چې روح او فرښتې په قطار کې ودرېږي هیڅوک به خبرې نه کوي بغیر د هغه چانه چې هغه ته رحمان اجازه وکړي او چې ټیک خبره وکړي. دغه ورځ حق ده. اوس چې د چا زړه غواړي هغه د خپل رب ته واپس تللو په لار روان شي. مونږ تاسو د هغه عذاب نه يرولې چې هغه نږدې راغلی دی. په کوم ورځ چې با سړی هغه هر څه وویني کم چې داغه لاسونو وړاندې لګلې دي او کافر بچغه وਹੀ چې ارمان دی زخاوري وي